أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم dear CSS and PMS aspirants چې څنګه تاسو ته پته ده موږ خپل لیکچرز آغاز کړی دی دوباره د نړوان لیکچر کې ما د حمزه بابا کم ژوند او دغه چې کم شاعري و هغه ما تاسو ته وړاندې کړه. نن لیکچر کې موږ خان عبدالغني خان موږ سټډي کوو چې دغه ژوند کې څه نشیب و فراز پکې راغلی او څه اچیومنټ دغه دي دغه پویټري څنګه ده نو هغې باره کې موږ ډسکشن کوو. نو راځئ چې خپل لیکچر طرف ته وړاندې شو. خان عبدالغني خان په کال 1914 عیسوي کې پیدا شوی و. د پلار نوم یې خان عبدالغفار خان دی چې په باچا خان باندې یې خلک ډېر زیات پیژني. دی د څه خلک وایي چې دا د منځو کوم دی د چارسده کې یو ځای دی یاله کې پیدا شوی او څه خلک دا بلیف ساتي چې دا شنغر کې نه چارسده کې دی چې دا لکې پیدا شوی څه ځای کې شنغر دی بیشتر ځای کې او زیاتتر کوم دی منځو دی نو تاسو دواړه لیکلی شو. دی په کال 1994 عیسوي کې په 15 مارچ باندې دی وفات شوی و. ده ته لیونی فلسفي او د علم سمندر هم وایي. لیونی فلسفي ورته ولې وایي ځکه چې د ده چې کومه شاعري وه هغه ډېره یونیک ده. ده چې کوم الفاظ راټول کړي دي هغه ډېر عجیبه انداز سره ده راټول کړي دي. لکه د ده په شاعرۍ کې درد هم شته، درمان هم شته، شلنګ هم شته، تلنګ هم شته. دې نه علاوه ورکې جهان هم شته، جام هم شته، کمال هم شته، جمال هم شته. نیز دا چې د ده په شاعرۍ کې موږ هر اسپیکټ لټولی شو. د علم سمندر ورته ځکه ویلی کېږي چې د سره ډېر زیات علم و خو هغه دیني و دنیاوي و نو دله خدای پاک ډېر زیات علم ورکړو. لکه دا چې د شاعرۍ سره دی یو پینټر هم و، دی یو مجسمه ساز هم و، دی چې کوم دی د به پلانټیشن هم کولو. نو دله خدای پاک ډېر زیات هنر ورکړو نو دته ځکه ورته علم سمندر ویلی کېږي. او د چې کوم اسپیکټس باندې شاعري کړې ده او دا کوم د دنیاوي او اخروي کوم پوینټس دي دا د خپل شاعرۍ کې چې څنګه د منشن کړي دي ډېر ښایسته الفاظ سره کړي دي نو ځکه دته د علم سمندر ویلی کېږي. نو راځئ چې مخکې لاړ شو. د ده ابتدایي تعلیم چې کوم دی د پېښور کې حاصل کړی نیشنل های سکول پېښور نه. بیا د پرایمري ایجوکیشن نه پس دی لاړو خپل کلي ته عثمانزي های سکول کې تر میټرکه پورې سبق ویلو. بیا 1927 عیسوي کې دی لاړو دلی یونیورسټي ته هغه ځای کې کوم دی خپل ایجوکیشن وړاندې کو. بیا 1928 کې دی لاړو انګلستان ته انګلند ته خو او هلته کې چې د څه کې داخله هغه د آرټس کې داخله واخیسته. زیاتره بکس کې چې راغلي دي آرټس کې د داخله اخیستې والته. بیا هلته کې آرټس سره داسې مطلب شوق ورسره نور آرټس سره نو دی لاړو. بیا 1931 عیسوي کې امریکا ته هلته کې د شوګر ټیکنالوژي کې چې کوم دی ډیګري واخیسته. بیا 1933 عیسوي کې دی بیا لاړو انګلند ته. دا ډیټس تاسو ځان سره یاد ساتئ 1927 28 31 او 33 دی دوران کې دی انډیا ته لاړو بیا انګلند ته لاړو بیا انګلند نه دی امریکا ته لاړو بیا امریکا نه چې د کله د شوګر ټیکنالوژي ډیګري وکړه نو بیا انګلستان ته راغلو. بیا 1934 کې واپس راغو انډیا ته. چې انډیا ته دی راغو نو دو as a supervisor Indian sugar mill join کو او هلته کې
تر چیف کیمسټ عہدے پورې دی ورسېدو. یا دا لکه 1940 پورې عیسوي پورې د کار وکړو. 1940 عیسوي نه پس د هغه ته خیرباد ویلو او راغو تغبه شوګر مل ته as a technical manager. خو د سیاسي چې کوم د سیاست کې د سټه میسا غشتل شروع کا د هغې سرګرمیو په وجه باندې د 1943 عیسوي کې د جاب پرېښود. د دې چې کله د پولیټیکل اکټیویټیز خپل سټارټ کړه نو دی د پښتون زلمي نامي او تحریکو د هغې سربراه دی مقرر شو او د خپل भरपूर پارټیسپیشن وکړو د دې پولیټیکل پارټۍ کې. د اصل کې د پښتنو رهنمایي کول غوښته ځکه چې یو ماډرن ریسرچر دی هغه په اقبال علامه محمد اقبال او د غني خان ترمنځ کمپیریزن کړی دی چې هغه ویلي چې زیاتر په مقامات کې غني خان او علامه محمد اقبال چې کوم دی ډېر یو شانت ملاویږي لکه څنګه چې لکه علامه محمد اقبال چې کوم دی د مسلمانانو د ښېګړې لپاره کار کولو شعرونه به لیکل هغه خپل کوم تصورات به پیش کړو داسې به غني خان د پښتنو دپاره خپل خیالونه خپل تصورات دا پیش کړو. نو ډېر ځایونو کې داسې شوي دي لکه یو بل کمپیریزن هغې د علامه اقبال او د دغه کړی دی د غني خان چې لکه علامه اقبال هم زیاتتر چې کوم د ټریډیشنل مولیان دي او مطلب ډېر کون ذهنه ورته موږ ویلی شو هغه مولیان دي هغې ټارګټ کړي دي په خپله شاعرۍ کې. نو داسې غني خان هم دی چې لکه مولیان یې دغو سراسري ټارګټ کړي دي مولیان. نو دا ډېر زیات کمپیریزن علامه محمد اقبال او د غني خان ترمنځ راځي. نو راځئ چې وړاندې شو د پاکستان د ازادۍ نه پس چې کوم دی قید شوی ولې قید شوی او د وجوهات یې څه نو به څنګه دې سلایډ کې وو. دی د پاکستان د ازادېدو نه پس 1943 عیسوي کې دی قید کړی شو او 6 کاله پورې دی مختلف جیلونو کې و. دی ولې قید کړی شو ځکه چې باچا خان چې کوم دی د پلار هغه نه غوښتل چې لکه مطلب د پاکستان دی داسې آزاد شي یا داسې تقسیم دی وکړی شي ځکه چې په سب کانټیننټ کې چې څونه پښتانه هغه ټول د هغې د خیر ښېګړې لپاره دا خبره کوله. نو زیاتره پښتانه خو هلته کې پاتې شوي دي. بل دی دا کله چې کوم ریفرنډم شو په 1947 عیسوي کې د دې صوبې د کیپي نو د باچا خان خپل تحریک نوم و خدای خدمتګار هغه دې نه چټل انکار کړی چې زه دا نه منم. نو دی چې کوم دی دغه فیصله نه منله. نو په دغه څه وجوهاتو چې د پاکستان حکومت دی جیل کې واچولو ځکه چې پلار به چې څه ویل د به هغه کول او د پلار په وجه باندې دی لاړو جیل ته. نو چې جیل ته کله دی لاړو نو بس دغه ځای نه پولیټکس ته او سیاست ته خیر باد ویلو. نو هلته کې یو په جیل کې پویټري شروع کا او یو کتاب یې ولیکلو چې د هغې عنوان دی د پنجرې چغار. د په جیل کې خپله پویټري سټارټ کړه خپله شاعري. دی چې کله هغه نه لاړو جیل نه فری شو آزاد کړی شو دی لاړو او د اړو بیا سیاست کې څه حصه وانخیسته او بوټي کرل یې سټارټ کړه مجسمې سازول یې شروع کړه پینټري چې کوم پینټینګ دی تصویرونه جوړول دی شروع کړه او خپله شاعري به کوله. د غني خان بابا چې کوم کتابونه دي هغې کې هم سره دي د پنجرې چغار پلوشې فانوس او دا 3 کتابونه چې کوم دي د په یو مجموعه کې دي اوس چاپ کړی شي
چاپ کړی دي چې نامه یې د غنی لټون. نو دین علاوه د غنی لټون کې چې کوم داغه داسې شاعرونو چې داغه دغه نه ملاوي د چې مطلب د کم کتاب نه دي خو شعرونه پراته وو، نو هغه هم د غنی لټون په نامه چې باندې کوم مجموعه چاپ ته دي کې شامل کړل شوی دي. دین علاوه غنی خان پریزیډنشل ایوارډ وینر دی، مطلب صدارتي ایوارډ یافته دی. او اوس په موږ داغه چې کومه شاعري د داغي او سمپل به موږ وړاندې کړو چې غنی خان وایي ماته د جنت کیسې ځان ته د دنیا حساب، ماته د جنت کیسې ځان ته د دنیا حساب، دا دی عجیبه انصاف، دا دی عجیبه کتاب. زه په مسته سور کافر ته په هوس سپین مولا، ته په مسته سور، زه په مسته سور کافر ته په هوس سپین مولا، ما ته په فتوا عذاب تا ته په دوکه ثواب. اے د عدالت ربا دالو وبا خوروانه کا، اے د عدالت ربا دالو به خوروانه کا، مونږه انسانانو ته نیوی لار ودانه کا، نور که څه کوي کنه، نور که څه کوي کنه خلاص مو د مولانا کا. دین علاوه چې کوم دغه یو بل بشیرونه ماته ډېر خسته مې لو شوي او ډېر اسانه دي. ادي نظر چې مې د سترګو په جنت کې لیونی شو، نظر چې مې د سترګو په جنت کې لیونی شو، یو شور شو چې غنی په محبت کې لیونی شو. وختونه ورته ټیټ شو خدا سر ورته ټیټ نشو، وختونه ورته ټیټ شو خدا سر ورته ټیټ نشو، دا زړه مې چې پښتون په غیرت کې لیونی شو. دا و سره غنی خان بابا ټوټل چې کوم دغه لایف او دغه چې کوم تعلیمي سرګرمي و یا سیاسي سرګرمي و دغه شاعري و دا ما تاسو ته وړاندې کا. دین علاوه تاسو چې کوم د غنی خان بابا تاسو نور غزلونه کا پاسانه باندې لټول غواړي نو سردار علي ټکر او فیض خشکی چې کوم دی دا چې کوم غزلونه دي زیات تر غنی خان بابا ویلي دي او تاسو پاسانه باندې هغه شیزونه یادول شي او په پیپر کې لیکي شي. thank you so much. څه سجیشن نو کایندلی په کامنټ کې منشن کوي او زموږ دا لیکچر نور څنګه خسته کړی دی شي یا تاسو نور څنګه ثاني پکې پیدا کړی شي او تاسو په کامنټ سیکشن کې لیکلی شي. thank you so much. والسلام.